الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم و بزرگانو، خوگو دوستانو، مسلمانانو، ورونو، د شعبان میاشت شروع ده. دا میاشت شرعی اعتبار سره د رمضان د میاشت مقدمه ده، ځکه چې د دې نه پس سمدستي رمضان مبارک راتلونکی دی. د رمضان په میاشت کې د حضور علیه السلام څه خاص معمولات و؟ کوم بچی حضور علیه السلام په دې میاشت کې کول؟ په دې کې یو معمول ما مخکې هم عرض کړی و، چې کله به حضور علیه السلام د رجب د میاشتې سپوږمۍ ولیدله، نو دا دعا به یې فرمایله: ای الله، زموږ د پاره د رجب و شعبان په میاشت کې برکت و فرمایا، او مونږ د رمضان میاشتې پورې ژوندي وساته، یعنی زموږ عمر دومره کې چې مونږ ته خپل ژوند کې د راتلونکي رمضان میاشت نصیب شي، او د رمضان د برکاتو نه فایده واخلو. د حضور علیه السلام یو معمول خود دې دعا غوښتلو. د شعبان په میاشت کې ډېرې روجې نیول دویم معمول یې دا و، کوم چې حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها په یو حدیث کې نقل فرمایي، چې حضور علیه السلام به د شعبان په میاشت کې ډېرې روجې نیولې. روجې نیول د رمضان المبارک تیاری وګڼئ، یا د روجو نیولو مشق کوي، او د رمضان استقبال کوي. حضور علیه السلام به دې میاشت کې نفلي روجې ډېرې نیولې. دا روجې واجب نه دي، فرض نه دي، خو که الله تعالی د شعبان په ورځو کې د روجو نیولو توفیق درکړی وي، نو د نورو ورځو د روجو نه فضیلت ډېر زیات دی، او اجر او ثواب یې هم ډېر دی. څه خاص تعداد یې مقرر نه دی، څه خاص ورځ یې مقرر نه ده، بلکې کومه ورځ باندې چې هم د الله تعالی د طرف نه توفیق ملوشي، هغه ورځ باندې نفلي روجه نیول پکار دي. د شعبان په میاشت کې قضا روجې حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها به فرمایل، چې د رمضان المبارک په میاشت کې به کومې روجې زما د نسوانی مجبورۍ په وجه باندې قضا شوي وي، نو ما باغ د شعبان په میاشت کې نیولې، ځکه چې دې میاشت کې به حضور علیه السلام هم ډېرې زیاتې روجې نیولې، نو دې ورځو کې به زما د پاره روجې نیول آسان شو، چې د حضور علیه السلام هم روجه ده او زما هم. د دې نه د شعبان د روجو فضیلت معلومیږي. د رمضان نه دوه ورځې مخکې روجه نه نیول حضور علیه السلام صحابه کرامو ته دا هدایت هم کړی و، چې د رمضان نه یوه یا دوه ورځې مخکې روجه نه دي نیول پکار، بلکې روجه پرېښودل پکار دي. د دې یوه وجه خدا ده چې انسان د رمضان استقبال په خوشحالۍ سره وکړی شي. د رمضان نه مخکې د روجې نیولو په وجه باندې کمزوری شوی نه وي،
علماء کرام یو وجدا بیان فرمایلی دا او دویم وجا چی اغا دا دین ډیرا سیدا اغا دا چی دین دا اتبا نم دے دا اللہ تعالی دا حکم دا اتبا او دا رسول اللہ مبارک دا حکم دا اتبا د خپل شوق پورا کولو نم دین ندے او د جذباتو د پورا کولو نم دین ندے بلکہ د اللہ تعالی د احکام د منلو نم دین دے د رمضان پروجو کی با اضافه شی بدعات تا گمراہی او زلالت پا دی وجبان دی ویلے شوے دے زکا چی بدعت یو داسی عمل لے چکم انسان دخپل ارادی او عمل مطابق کار کوی او آغا دین گنی او حقیقت کی داغی عمل شریعت سرحیس تعلق نلری پس دا بدعت پا ذریعہ باندی اللہ تعالی دا حکم اتبان نکیگی پا دی وجبان دی شریعت حکم کڑی دی چی در رمضان نیا و یاد و رز مخ کی روجنی ول پریگی دی ولی پریگی دی زکا چی کیو یاد و رز مخ کی روجنی ول شورو کی نپستا سو دخپل طرف نا در رمضان پروجو کی اضافہ اکڑلا اللہ تعالی خطا سو باندی دیر شیا یو کم دیش روجی فرض کڑی وی تاسو د شعبان اخیر دو روجی هم ور سر ملو کللی نوز با در رمضان روجی یو دیر شیا دو دیر شی دا د خپل طرفنا پا فرض روجه کی اضافه شولا او شریعت د دی خبر احتمام کوي چې د الله تعالی پا مقرر کړی شوی فرایزو کې څوک اضافه ونکی او څوک پکې کمی هم ونکی پا دی وجبان دی د شعبان پا اخیری ورځو کې د روجی نیولو نه منع فرمایلی دا پیشمنه بالکل اخیری وخت کې کوي تاسو به دا حکم هم اوریدلی وي چې کله د روجی نیولو دپاره پیشمنه کوئ نو بالکل اخیری وخت کې پیشمنه کول ډیر مستحب دی دا مناسب نه دی چې سړی دوه درې ګنټې مخکې پیشمنی کولو سره فارغ شي دا خو عمل نه دی ولی ځکه چې الله تعالی د روجې وخت د سبو صادق نان مر غرزیدو پورې مقرر فرمایلی دی اوس که چېرې تاسو د پیشمنی د وخت نه دوه ګنټې مخکې خوراک پرېښودو نو تاسو د روجې په مقدار کې د خپل طرف نه اضافه وکړله پس مناسب دا ده چې اخیری وخت کې پیشمنی کوئ ځکه چې دا د الله تعالی حکم دی روجه ماتی کی تاخیر مکوئی رستوالی مکوئی دغشان در روجه ماتی پا بارکی حضور علیہ السلام حکم کڑے دے چی سنگن مر پریوزی و دا یقین وشی چی مر غرزی دلے دے نو زر تر زر روجه مات کئی اس منا وقت کوئی زکا کچر اس نا وقت کوئی نو دا با در روجی پا مقدار کی اضافه شی اولا تعالی خو حکم کړی دی چې دنمر غرزی دو پوری رو جنی سی تاسو دنمر پریوتلو نپس هم اونی ولا دامو دخپل طرف نه اضافه وکړلا او کوم عبادت چې دخپل طرف نه وکړی شي اغا معتبر نوی اصل سیز د الله تعالی د حکم اتباع د دې حکم په ذریعه باندې دا سبق ورکړی کیږي چې په لږ تند کې څه نشته او نه په خوراک سکا کې څه شته اصل سیز د الله تعالی د حکم اتباع ده کله چې هغه ووایي نو اوږې به اوسي او کله چې هغه ووایي چې خوراک وکئ نو هغه وخت خوراک کول د فضیلت عمل دی او په خوراک کولو باندې با ثواب ملاویږي هم دا معامله د شعبان د اخیر دوه ورځو د روجو هم دا د دین تاسو په خپل باندې اندازه کولی شئ چې شریعت څومره باریکۍ سره د دې خبرې خیال ساتلی دی چې یو کس په دین کې د خپل طرف نه څه اضافه ونکړي د خپل طرف نه دین کې څه څیز شامل نکړي که هغه څیز په ښکاره باندې ښولی نه ښکاري او هغه عبادت ښکاري خو چې د الله تعالی د مقرر کړي شوي طریقې خلاف وي په دې وجه باندې خو عمل نه دی بلکې د ګناه والا عمل دی بهر حال د شعبان بارکی دویم حکم دغه و شب برات کی عبادت د شعبان بارکی دریم حکم دا دی
چه هم دی شعبان کی دسور لسم و پینزل لسم شعبان پمینز نیش پکی کومتا چه شبی براعت ویلیشی دا دیش پی امسا حکام دی دا یو دا سش پدا چه دا دی فضیلت پا مختلف روایاتو کی راغل یو ثابت دی او دیش پکی عبادت دا عامش پون دا زیاده چرو سواب عبادت گرزو لیشوی دی نن سبا بازی حضرات فرمائی چه دا شب برات حس حقیقت نشتا یا دا دی بارکی سا عمل دا سی حدیث نثابت ندی دا خبرا بالکل سی ندا حقیقت کی دا شب برات فضیلت دو واللس صحابه کرام و رضی اللہ تعالی عنهما اونا روایت شوی دی چه آغی دا حضور علیہ السلام دا طرف نفرمائی لی دی چه دیش پکی عبادت کا والفضیلت لری دیکی بازی روایتنا دسن دی اعتبار سر کمزوری دی خود دی طولو روایتن مجموعا بی اصل او بی بنیاد ندا پا دی وجبا دی محققین علماء وائی چی شب برات خاص فضیلت لری او دیکی مسلمانان لاد عبادت او نفل منزنو احتمام کول پکار دی دیش پکی دا اللہ تعالی دا طرف نا آواز بازی روایتنو کی رازی چی دیش پکی دا اللہ تعالی منادی آواز کوی چو او رئی آیا سوکشتا چی اغدخ پلو گناہن و معفرت غاری او زاغ معاف کما سوک مصیبت کی مبتلاشتا چی زداغ مصیبت پا عافیت کی بدل کما طولش پا دلہ تالا دا طرف ندا اعلان کی گی پس دیش پا باندی ویخ پاتی کی دلو عبادت کول دا عاموش پو پا مقابل کی دا دیر فضیلت سبب دے دی شرط سرا چاغا عبادت هم داسی اکنشی سنگا چه حضور علیہ السلام فرمائی لے دے پاغی کی هم دخپل طرف نا سا اضافہ نوی زکا چه دخپل طرف نا اضافہ کول شریعت کی قبول ندی ہر آغا نوی خبرا کم اچی انسان پا دین کی پیدا کی آغا بدعت دی او ہر بدعت گمراہی دا او ہر گمراہی دو زختا بوتن کی دا شب برات کی حلوا پا خول شیطان خو انسان پسی لگی دلے دے شیطان چکل اولی دل چی دا فضیلت والاش برات دن کی دا او دیش پکی با مسلمانان اللہ تعالی طرف تا متوجی کی گی عبادتون بکی دعا گانے بغواڑی نو دا دیش پکی بزمان نقصانو شی پا دی وجبان دا شیطان داسی داسی طریقی ایجاد کرلی چی خلق عبادت پری خوتو سر پاغی طریقو کی مشغول شو او داغی پا نتیجہ کی دا عبادت نا چی کم فیدہ خست لے کی گیا غورت حاصل نشی پس شیطان دا خلق ذہن کی دا خبر واچولا کا عبادت کے نو اکو کنکے نو مکوی خود شب برات حلوہ ضرور پخکی او حلوہ پخول ضروری دا فرض دا کسوک حلوہ پخنکی نو اغدا ملامت یا قابل دے چیو گو رئی دد پکور کے خود شب برات حلوہ ہم نپخی گی دیخو وہابی دے کنجس دے بخیل دے استاسو وائی دا حلوہ ذکر پا قرآن کریم کی حدیث کی یاد صحابے کرامو پا عمل کی چرتا موجود دے چی شب برات باندی حلوہ پا خول پا کار دی نا قرآن کریم کلا تالا فرمائی لی نا حضور علیہ السلام پا حدیث کی بیان فرمائی لی دی او ند صحابے کرامو پا عمل کی لری لری پوری چرتا دا دی سنخ ملاوی گی خوشیطان دا خبر خورکڑی دا او دائی دا فرض و واجب نزیاتا ضروری سیزگر زولے دے کچاتا اوائی لے شی چی حلوہ مپخوا بدعت دے نو جواب کے وائی چی حلوہ پخولو کی سبد خبر دا حلوہ خود حرام سیز ندے غرونو حلوہ حرام ندتا سوی روزان پخوی خوش بے برات خاص طور باندے دا حلوہ دا پارا مخصوص کول او دا فرض و واجب گرزول کسو کے پخن کی نواغ ملامت کول دا دخپل طرف ندین کی اضافہ دا او دا خبر دا اللہ تعالی ندخوخا
شب برات کی آتش بازی دویم شیطان خلق دالوا پخول نوم زیاد خطرناک کار باندی لگولی دی اغا دا چی شب برات کی آتش بازی کی گی دا دی عمل پا ذریعی باندی پلکون روپی غور کی غصو زولیشی حالان کی دی آتش بازی پت نشتا سمر معصوم خلق مرکلل دا بحری بازار حلاکتونا دا دی آتش بازی گوا دی سنگ طول بازار او رخستے ہو او قرآن کریم حدیث شریف او دا صحابه کرام پا عمل کی دا دی چرتم ثبوت نملاوی گی شیطان دا خپل طرف نا شب برات سرا دا تشبازی شوشا پر خودی دا حلوا پا خول خو پا نور و رزو کی جائز دی خدا آتشبازی خو نور و رزو کی هم حرام دا نبیا دی مبارکش پی باندی چی دیش پک اللہ تعالی دا گناہونو نا دا معافی غختل و بارکی فرمائی او دیش پکی دا دعا گانو کولو دا پارا فرمائی دیش پا باندی دا گناہ دا کار سمرا بد خبر دا پس مونگت دا عمل پری خود الپکار دی دیش پکی دا عبادت طریقا درائم دا چی آغا مبارکش پی کمو کی چی دا ویخ پاتی کی دو او عبادت کولو حکم کڑی شوی دی داغی عبادت صحیح طریق دا دی چی انسان نیخ پنیغ خپل پروردگار سرا تعلق جوڑ کی تنہائی کی دا اللہ تعالی پا بارگاہ کے حاضر شی صرف انسان وی او داغ اللہ وی او دیش پکی عبادت دے ہم او کی سجدی دیو کی او دعا گانی دیو غواری تلاوت دیو کی سمرچ خلوت کی دا اللہ تعالی عبادت کوی آغم رب اللہ تعالی سرا تعلق مضبوط کی گی آغم رب عورت دیر اجر و ثواب ملاوی گی آغم رب دیر دعا گانی قبلی گی داش پا ففضولیاتو کی تیری گی خونن سبا مونگا پا دیش پا باندی دا جلسو او جلسنو سلسل شورو کڑی دا دا مبارکش پا دا جلسو پا تیاری کی تیری گی خوراکون پخی گی دیگون باندی کی گی دعوت ورکڑے کی گی نتیجہ داش و چی آغش پا چی دا کمی چی یو یو علم حاقیمتی واغ پا دی فضل کارونو کی تیری گی اللہ تعالی مدہ مبارکش پا نصیب کڑی دا دی کی چی در تسم را موقع ملوشی پا تنہائی خپل اللہ سرا تعلق جوڑ کئی دیش پا کی نفلی منزو نکوئی که اگد صورتو ندرت یادوینو منزونو کیا غوائی دعا گانیو کئی مسنون دعا گانیو غواری او دخپل زاد پارا دعا گانیو کئی ننٹول مسلمانان امت پا یو غٹ ازمیخ کی مبتلا دی او خاص طور باندی زمونگ ملک دا سلور وانو طرفنو نا پا خطرو کی گیر دے دا ملک دا پارا دعا گانیو کئی او دا اللہ تعالی نا اغواری پس پا دی کارونو کی داش پا تیرا والپکار دی اللہ تعالی دی پخپل فضل و کرم باندی منگتا دا دی ٹولو کارونو توفیق نصیب کی دا پینزل لسم شعبان روجا دا دین پس راتون کی ورز یعنی دا پینزل لسم شعبان دا روجی بارکی حدیث مبارک سند سرا ثابت ندے دا سنگا چی مشہور دا چی دا پینزل لسم شعبان روجا دا دیر فضیلت روجا دا دی بارکی چی کم حدیث راغلی دی دا غی سند دیر زیاد کم زورے دی دی اعتبار قابل ندے البتا سنگا چی ما اس عرض کوچ حضور علیہ السلام بد شعبان پٹول میاش کی دیر روجی نیولی پس ہاغا فضیلت چی سنگا دا شعبان عام ورزو تحاصل دے دا غشان دا شعبان پینزل لسم ورزیتا ہم حاصل دے خو خاص طور باندی دا شعبان دا پینزل لسم ورزی رو جا دا فضیلت والا گنلو سرانی والمناسب ندی البتا کٹول میاش کی در تکلوم موقع ملوشی رو جونی سی ام دا غشان شبی برا اتیرا والہم پکار دی دیش پا باندی دا مغفرت کثرت او دا دیش پی بارکی یو سی حدیث شریف کی رازی چلا تالا پا دیش پا باندی دا دمر خلقو مغفرت کوی سمر چی دا بنی کلب قبیلی پا چی لو باندی ویخت دی بنی کلب دا عرب و یو غٹ قبیل و
او اغوی بچیلی ساتلی او دا هر یوی چیلی پا بدن باندی بڑیر زیاد ویختو دا ټولی قبیلی دا چیلو پا بدن چی سمر ویخت دی اللہ تعالی دا غی عمر انسانانو مغفرت فرمائی زرکی دا بغز لرون کو مغفرت نکیگی خور سرائی دا فرمائی لی چی دا دو سڑو مغفرت پا دیش پا ام نکیگی یو آغا کس چی دا غا پس رکی دا بل مسلمان دا پار بغزوی دا بغز مطلب دا دے چی بغیر دا سوجینا دا غا بد غواری بغیر دا سوجینا غا بد گنلوت سرا آغا تا دا تکلیف فر کولو او دا غا دا زلیل کولو کوشش کوی دا دا سی کس پا دیش پا باندی ام مغفرت نکیگی پس دا دی خبر همیشه احتمام کول پکار دی چی دا یو مسلمان و رو رسرا بغستا سزرلکی نوی و رونو که دا یو مسلمان نس غلطی وشی نو داغ دا غلطی داغ مخی اظهارو کئی او کتا ستا داغ نس شکایت وی نو آغا تیخ کار باندی اوائی او معامل صفا کئی او تا ستا شریعت دا دی خبری حق در کڑی دی چی کم کستا ستا سمر تکلیف در کڑی وی تاسو آغا تو ما غمر تکلیف ورکی او داغ نا بدل واخلی خو کزرلکی مو بغزو ساتلو او بیا داغ دا زلیل کولو رسوا کولو آغا سرا دا بد سلوک کولو آغا تا دا تکلیف رکولو پا فکر کیے نو دا عمل دم رغت گنا دا چی دا دی بخشش پشبی براعت کی هم نکیگی گیٹون لاندی دا پرتک ساتن کو مغفرت نکیگی دویم آغا کس کن چی خپل پا جام یا پرتک یا پتلون دا گیٹون لاندی ساتی نن سبا دا پا جام یا دا پرتک یا دا پتلون دا گیٹون دا لاندی ساتلو ډیر زیات رواج دے حدیث شریف کی فرمائی چی دا حقیقت کی دا کبر نخدا او کبر دا سی سیز دے چی اللہ تعالی پا یو قیمت باندی هم کبر نبرداش کوی یو حدیثی قدسی کی اللہ تعالی فرمائی چی اوچتوالی خوزما سادر دے یعنی لوی خوزما سادر دے سوک چی دی بارکی ما سر جگڑکی نزب داغ سٹ مات کما پس کبر ډیر خراب سیز دے او دا گیٹون لاندی پر تک ساتل دا کبر نخدا پا دی وجبان دی حضور علیہ السلام دا دینا منع فرمائی لی دا دی موقع باندی خاص طور باندی دا دی ذکر فرمائی لو چی دیش پا باندی دا اغ بخشش نکی گی لگ شان سو چکے کپر تک مو دا گیٹون لاندی ات ساتانو دا دی بس فائدوی حس فائدی نشتا خوک دا حضور علیہ السلام دا حکم مخالفت بوی او دا دمرا سخت وعید مصداق بشو دیش پا کی ادیری تتلل آخری خبر دیش پا کی ادیری تا دتلل بارکی عرض کو ما اغا دا چی یو روایت کی رازی چی حضور علیہ السلام پا خپل مبارک جوان کی صرف یو زل دا جنت البقی ادیری تا تشریف ولی دے او اغا روایت هم دا سند پا اعتبار سر دمرا مضبوط ندے او حل تی قبیلی تمخ کولو سر دعاگانی غختلی خو پا طول جون کی صرف یو زل دیری تا تشریف وڑے دے هر کالی دا تشریف وڑلو معمول نو پس کسوک دینیت سرا دیری تزی چی حضور علیہ السلام هم یو زل تشریف وڑے دے نو زبا هم لال شما دی کی سبد خبر نشتا دے خدا یو مستقل سنت گرزول پا هر کال تل ضروری دی دا خبر بیا ٹک ندا دغشان که یو کس ادیری تا تلود سرا دخپلو مردگانو پا حقی دعا کوی او دخپل زند پار دعا کوی نو دیکی سبد خبر نشتا اللہ تعالی دی پخپل فضل و کرم و خپل رحمت باندی منگتا دا دیش پینا دا سی فائدی خستلو توفیق نصیب کی او دخپل غزب و دخفگان دا سبب ندی زمونگا حفاظتو فرمائی وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.